السلام علیکم ورونو څنګه یاستو ښه یاستو جوړ یاستو برابر یاستو نن مې یو داسې لاډ راغونډ کړی دی یو خو ټیډي کې قسم لکه دوه قسمه دي یو غټو غوږو والا وي یو وړو غوږو والا لاندې پراته وي لکه دا ولاړ غوږو والا دي لکه بربري ټیډي کراس دی دا ماشاءالله درې بچیان ورکوي دوه ورکوي دوه خو لا ګارنټي وي لکه درې بچیان ورکوي دا په غرو کې ماشاءالله ډېر خوشحاله وي اور دغه شوده ماشاءالله ډېر ښکلی شوده ورکوي اور ډېر انتها مناسب ریټ باندې دا ملاویږي پاکستان کې ملاویږي نه خو ما یو داسې 55 دانې نن راغونډ کړی وي پیور لکه ټیډي د غوږو ولاړ غوږو والا السلام علیکم وروڼو ستړي مش څنګه یاستو ښه یاستو جوړ یاستو نن یو داسې لاډ ما درته غونډ کړی دی پیور رجنپورۍ هغه کې دي ماشاءالله پټۍ مې ورسره غږ لکه ټولې کراس دي بریډر مې دوه ورسره پرېوښه دي زه ځان نمبر در کوم 0303 738 64 زما نمبر دی لوکیشن ډیره غازي خان جامپور روډ پلشوریا ویډیو لایک اور شیر خامخا کوئ ولې دغه ډیمانډ نن سبا ډېر زیات دی دا پیور رجنپورۍ سپین شی دی وګورئ پوزه یې کتلی شي په هر شي کې ماشاءالله دا پوره دی دوه درې بریډران دي دا بریډران ورسره ګرځي دوه مې سپیشل دغو لپاره خلاص کړي دا ماشاءالله ټولې دي کراس ګارنټي ولر کوم د بلارو ګارنټي نه ولر کوم چې کوم دغه وزره سره ولاړ دغه د 10 میاشتو د 11 میاشتو ولادي ماشاءالله اختر ته بالکل اختر ته تیاریږي چې کوم ورور هم ما سره رابطه غوښتل غواړي 0303 738 64 زما واتس اپ نمبر هم دی او کال نمبر هم دغه دی دا چې کوم ورور ما سره رابطه کوي زه نمبر ولور کوم 0303 738 64 دا زما نمبر دی په دې نمبر باندې واتس اپ هم دی او کال نمبر هم دی چې کوم ورور چې په پاکستان په کومه کونه کې هم دی لکه دی وایي چې زه دلته نشم تللی ما ته کارګو وکړه کارګو سیسټم ما سره شته په ذمواري سره چې کوم شی ما په ویډیو درته ښکاره کړی دی هر شی به درته هلته میلاویږي 55 बकरियां हैं तो 6 बच्चे हैं 3 ब्रीडर हैं इसमें एजाज भाई دا یو 55 بکرې دي په دې کې شپږ بچیان دي ماشاءالله درې پکې لنګې دي شپږ بچیان دي یغو والا اور دوه سره ماشاءالله بریډر دي شودو والا به زه تاته ښکاره کوم چې شودو والا څنګه شوده ورکوي وای او کھیره له بکره پکړو चलो इनको चला फिर आगे दिखाओ पहले लाता अब टाइम बहुत कम है सोने वाले भी हैं दूसरे भी हैं एजाज भाई सब है मिक्स है मतलब जंगली इलाके में बड़ी खुश होती हैं अगर जिसके हमारे रकबा है ना इनको छोड़ दे माशाल्लाह बड़े खुश रहते ये हमारे इलाके में तो है नहीं अगर उधर अलतजमुंग पे इलाके की दाश्ता ना पाकिस्तान में शार्ट है ये टेडी बकरी दाजमुंग दासिना पे पंजाब की दाश शार्ट दी दाला का पयोजी मिलावीगी पसंद की ख्वाल त योजा मिलावीगी दासी आम न मिलावीगी दा टेडी दा टेडी वाई वलाड़ो गो वाला دا ځای چې زمونږ په غرو کې به دا دومره خوشحاله وي که نه چې دا دومره مال نور څوک نه دی خوشحاله لکه دا په ازاده علاقه کې ډېرې خوشحاله وي ماشاءالله او شوده ډېر ښکله شوده ورکوي د غریبان لپاره دا ډېر مناسب ریټ دی او دغو بچیان دا بریډر وګورئ دا اوس په 55 په 60 هزار روپۍ خرڅېږي دا یو بریډر ماشاءالله په دې کې زیاتره ګبن بکرې دي او شودو والا پکې شته لکه کراس پکې شته برال به پکې شته لکه هر قسم وزې پکې شته چې کوم ورور ما سره رابطه کولی شي ما نمبر په سکرین باندې ورکړی دی نمبر ما ورله ورکړی دی چې کوم ورور ما سره رابطه کوئ په نمبر باندې ما سره رابطه وکړئ که کارګو غواړئ که دلته راتلی شي ګارنټي مال به ورکوم چې کوم شی برال به وي هغه برال به ګارنټي به ورکوم چې څوک کراس وي به د کراس ګارنټي ورکوم چې دی به زه خوشحاله وم انشاءالله دی به ما نه خفه نه رانځي او ډېر مناسب ریټ والا دي एजाज भी वो भी दिखाओ बकरियां ماشاءالله یو بل لاډ مې ما راغونډ کړی دی په دې کې یو کتې دانې तकरीबन ये 40 के करीब है او یو 40 دانې सामने ले बकरियां 40 دانې دي ما سره په دې کې هر قسم ستا رجنپوري کموري بیتل ابلاک مکی چینی لکه اتن په دې کې قسمونه نسل دی او دا شودم روغ شوده ورکوي او درې زامن دوه زامن دا ماشاءالله ورکوي او په شودو کې دا ما منلي دي لکه اوس هغه بیتل را سره ولاړ دي سایوالي نسل دی ماشاءالله اٹھال کې وونه اٹھالو هغه به زه تاسو ته ښکاره کوم په ویډیو کې ماشاءالله دا هم وګورئ چې څنګه دو حساب کتاب دی मेरी बात सुने ये टोटल खड़ी हुई है 28 और जो 12 जानवर है ना दूसरी साइड पे अभी गए हुए हैं अच्छा ये 28 है ये अगर सारी लेना चाहते हैं ये सारी साथ दे देना 12 वो फिर अलग दिखा देना वो दिखा देंगे कोई बात नहीं वो जो अगर वो आज बल लका 28 दानिया दगा दी उरोरा और 12 दानिया बल ځای باندې ولاړ دي کام خوخه شو اب هم زه پتا سو ویډیو باندې زه درته ښکاره کوم چې کم شای مونږ په ګارنټي ورکو هغه شای به زه په ګارنټي ورکوم زما لوکیشن دی ډیره غازي خان جامپور روډ پلشوریا زما نمبر دی 0303 700 پورا 38 64 چې کوم ورور ما سره رابطه کولی شي په پاکستان په کومه کونه کې هم ده چې
چې په کومه قانون کې دای کارګو غواړي زه کارګو ورکولی شم که دای دلته دی که دای وایي چې زه پردیس کې ما سره داسې کس نشته شیڈول بھی آپ بتا دو نا پیمنٹ پہلے بعد میں کس طرح وہ بھی آپ بتا دیں وہ تو ہر منگوائیں تو ٹھیک ہے نہ منگوا خود آ جائیں وہ تو ہر کسی کو پتہ ہے کیونکہ ہم کارگو کر بھی رہے ہیں کارگو کا ریٹ وہ بھی سنا ہوگا کیونکہ وہ اکاؤنٹ میں پیسہ بھیجیں گے ہم کارگو ذمہ واری پہ دیں گے اگر کوئی کام لے گا تو 1000 روپے کرایہ لگتا ہے اور جو پشاور ہو گیا کوئٹہ ہو گیا جیسے کہ منسیرا ہو گیا پنڈی گجرات گجرانوالہ جی جی پورے پاکستان میں یہ جو پنجاب کے ایریا میں 500 کرایہ لگتا ہے ہاں اگر سرحد والی سائڈ پہ سفر زیادہ ہو جاتا ہے ادھر 1000 روپے سرحد والے پاس سے چلتی یہ بڑی بسیں ہیں نا عام بسیں نہیں چلتی 700 روپیہ ہے اگر گجرات 500 روپیہ گجرانوالہ لاہور اس سائڈ پہ 500 روپیہ جیسے پشاور ہو گیا پشاور ہنگو سوات مردان وہاں تو زیادہ لے رہے ہیں 1000 روپے لگ جاتا ہے ہاں 1000 روپیہ لگ جاتا ہے والا ہے نا 25000 روپے شزور کا لے لیتا ہے گاڑی والا اگر پشتو میں بتا دو آپ چې کوم ورور مانه لکه چې کارګو یوه غواړي دوې غواړي څلور غواړي لکه پېښور پورې زمونږ کارګو ده هغه 1000 روپۍ لګي په پنجاب ایریا کې دلته ولې دلته ګاډۍ عامې وي هر شی ځي بیا راځي هلته په 500 لکه ګجرا ولې په 500 پورې ځي کراچی کا بھی 500 ہے لکه کراچۍ پورې د 500 روپۍ دی لکه پېښور اور د سرحد خیبر په سر د بلوچستان په سیډ بسونه یو خو کم چلیږي بیا کرایه هم لږه زیاته ده که څوک وایي چې دا ټول لاړ راولېږه په 24000 شازور کېږي شازور به ورته کوم د ده په کور بیا کوزوم زه به ورسره یم اب د گارنٹی کرا دینا ٹیڈی لاٹ ہے یہ ہاں وہ سب میں نے بھائیوں کو بتایا وہ شازور کر دیں گے اس کے ساتھ میں خود بھی جاؤں گا ادھر ذمہ واری پہ پہنچاؤں گا باقی انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو اچھی معلومات ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں کیونکہ ہم بھائیوں کے لیے محنت کر رہے ہیں ہم پشتو میں بتائیں پشتو میں بس مونږ دا مهنت ستاسو لپاره کوو مونږ لکه نور شیان نه درنه غواړو مال خو هغه کاروبار بیل کیسه ده بیل حساب کتاب دی لکه زمونږ د مهنت یو نشانی ده لایک اور شیر لکه زمونږ زړه هم خوشحاله شي اور تاسو هم خوشحاله شئ ولې دا مونږ مهنت تاسو لپاره کوو زه داسې نه وایم چې کاروبار ما نه کوئ کاروبار بل چېرې په دنیا کې ډېر خلک داسې ګرځي هغه سره ته کاروبار کولی شي لکه زه یو د اخارتوب لکه یو تاسو ته مشوره هم در کوم خالی د لایک اور د شیر لپاره زه دا دومره مشوره در کوم په دا دومره نام محمد اجاز کام بکریوں کا ماشاءاللہ اور باقی ویڈیو لائک وہ تو صاف ہی ظاہر ہیں لائک تو کریں گے بھائی ان کے لیے ہم محنت کر رہے ہیں نا انشاءاللہ اجاز بھائی نمبر بتا دیں اپنا 0303 738 64 لوکیشن ڈیرہ غازی خان جامپور روڈ پلشوریا پشتو والے بھی اجاز بھائی سے جی بالکل بالکل 20 40 50 100 جانور بھی چاہیے نا آپ کو یہ دے دے گا بالکل بالکل لائف آپ کو چیک کرائے گا گارنٹی شدہ جانور دے گا وہ میری گارنٹی ہے انشاءاللہ آپ کو صاف ستھری اور صحت مند چیز آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں ٹھیک ہے اجاز بھائی بڑی مہربانی اللہ حافظ اللہ